د لغمان ولایت د افغانستان میاشتې لخوا د مای اتمه د سره صلیب او سره میاشتې نړیواله ورځ ولمانځل شوه. په همدې مناسبت د لغمان افغاني سره میاشتې پر ریاست کې یو غونډه نیول شوې و چې د یو شمیر ادارو پر مسولینو سربیره د یاد ټولنې رضاکارانو پکې هم برخه اخیستې وه. د عظیمشان قرآن له تلاوت وروسته د ولایت مقام د سکتوري خدمتونو رئیس انجینر فقیر الله لخوا د هیواد د جمهور رئیس پیغام چې د یاد ورځې په مناسبت رالی دل شوی و ولست. ورپسې د لغمان د افغاني سرې میاشتې رئیس ډاکټر عبدالغفار رسولي د افغاني سرې میاشتې د عمومي رئیس ډاکټر حسن بانو غزنپر پیغام ولست چې په همدې اړه رالیږلی و. همدارنګه په یاده غونډه کې د لغمان د ارشاد حج اوقافو رئیس سید نجیب الله هاشمي د سره صلیب او سرې میاشتې د انسان دوستانه مرستو په باب مفصلې خبرې وکړې. ویویل دغه بنسټ په دې توانېدلی چې د بشر ترمنځ د مرستو د رسولو او یو بل سره د خواخوږۍ دوت عملی کړي. موږ ته ښایي چې یو بل سره محبت او مینه وکړو او د یو مسلمان په توګه د بل مسلمان لاسنیوی وکړو. یاده غونډه کې د یاد بنسټ یو شمیر رضاکارانو باندې ستاینلیکونه هم وویشل شول. په پای کې د مولوي محمد یوسف نقشبندي لخوا غونډه د دعایې په لوستلو سره پای ته ورسېده.